يلا ده سلا كتر وغريش ها ده انا سخت لك قشطة اهو ليه اه تم قناه ها تم قناه لاري كم فضل خرچه تو وصل لحم باران ده فضل خرچه كده فده لا ايريا بان ده دوم را كنت نه پهلا نه ايريا چي ده كنه ها ها اتو اچي ماستا شتا دا یی دا یماستا دیران دې څور کینا نورا حدا هرغه کلاسه ها ها مو یې غره دې یې غره خلاص راځي هغه پرشت پرشت ته خړ خړ کړی